بسم الله الرحمن الرحیم. ملګرو راځو یو نوی ټاپک سٹارټ کوو نن په پروګرامینګ کې سی پلس پلس پروګرامینګ کې ارې باندې خبره کوو چې ارې څه شی ده. نو دلته تاسو راشئ دا سلایډز کې ما د ارې په باره کې څه انفارمیشن لیکلی دي. تاسو سلایډز د انفارمیشن لپاره وګورئ. نو زه سلایډز اکثرا په ویډیوز کې نه تشریح کوم ځکه دا سلایډز ویډیو ساينس زیاتوي، نو عملی کار ته موږ ډیره ترجیح ورکوو. سمه ده. نو دلته کې صرف تعریف ته د array چې array is a list of elements is list of elements of same data type identified by pair of square brackets. To use an array you need to declare the array with three things, right? Array type, array name and array size, whatever. خو خیر راځم زه پریکټیکل باندې کار کوم چې ته سی پلس پلس ته زو او سی پلس پلس کې موږ تاسو په اریز باندې کار کوم. ملګرو دینه مخکې موږ تاسو په سویچ باندې کار کړو. سویچ د پاره یو کارخانګي مالته شاګردان لپاره پیدا کړی ده. کوم شاګردان چې ما فالو کوي پروګرامینګ فالو کوي نو دا د سویچ کارخانګي ده. نو تاسو به دې کوډ لیکئ او غینه پس په ګروپ درته خیم په ګروپ به ماته شیر کړه. ملګرو بیبي ده، ټیډلر ده، چایلډ ده، ټینیجر ده. نو مختلفه ایج سټیجز دي. ته ایج سټیجز وایي یعنی د عمر سټیج وایي. کله یو نه واخله 12 میاشتې پورې انټر کې فور ایگزامپل پروګرام به ته وایي چې انټر نیم. کله یو نه واخله 12 میاشتې پورې نه به ته وایي چې یو ار بیبي. او کچېرته مثلا د یو کال نه واخله 3 کالو پورې ته ټیډلر وایي. کله 3 کال نه واخله 12 کالو پورې مثلا چایلډ دی. ټینیجر 13 کالو پورې، یونګ مثلا 25 کالو پورې، 15 کالو پورې، او همداسې 555 یا شپېته او یا کلونو. نو دې پروګرام به ولیکئ ملګرو او هغه کوډ چې کوم دی هغه به تاسو راشئ چې ته په سلاش پروګرامرز باندې زما خپل ګروپ ته د سلاش پروګرامرز په نوم باندې دې ګروپ ته به تاسو څه کوئ ما ته به پوسټ کړئ. دا نو زه به انتظار یم کوم شاګردان چې دا پوسټ کوي دلته به تاسو دا ګروپ باندې دا کوډ پوسټ کړئ د کارخانه کې. نو ملګرو راځو چیرته سی پلس پلس ته راځو او په اریز باندې کار کوو. د ارې کار څه شی ده ملګرو؟ د ارې کار دا ده چې دا لیست اف الیمنټس ده. فور ایگزامپل زه به سمپل درته وایم که زه وایم چې یاره ماته INT n مې واخیسته نو n په نوم باندې ماته په میمري کې یو څه شی جوړ شو، یو ویریبل جوړ شو، یو لوکیشن جوړ شو چې د هغې نوم به n او ډیټا ټایپ یې INT ده یعنې انټیجر دی. او په دې کې به زه وایم چې n is equal to فور ایگزامپل n is equal to فور ایگزامپل 90. نو 19 مې سکور ورکړه. نو خو زه غواړم دې نه پس زه غواړم چې لس لوکیشنز ځان ته جوړ کړم، یو نه لس لوکیشن. صحیح ده که نه؟ یو ان وي، بل د بي دی، بل وي سی دی. صحیح ده که نه؟ مختلف نومونه دي هم وي خو زه لس لوکیشن اخلم. نو د هغې دپاره بیا زه څه کار کوم؟ راځم ورته وایم چې INT n او سیمی کالن INT b او INT c. نو دا ګوره دا ډېر زیات ټایم نیسي مانه. INT d دا ګوره دا څلور لوکیشن جوړ که ته لس لوکیشن جوړوي نو لس لاینه کوډ به لیکې. او یا داسې هم کولی شي ملګرو چې راشي دلته ورته ووایي چې INT n1 n2 n3 n4. نو همدغه ستاسو n10 پورې لاړ شي. نو دا هم ډېر زیات وخت نیسي. سمه ده. نو ته به راځې n10 پورې به ځې یا که زیاتره ځایونو کې مثلا تا ته 200 300 500 لوکیشنز پکاري نو ته خو دا نشي کولی چې 500 دانې n واخلې n1 n2 او n5 500. نو د همدغې مشکل حلولو دپاره موږ تاسو چې اخلو موږ تاسو اخلو اریز استعمالو. ارې کې درې څیزونه ته ډېر زیات مهم دي ملګرو. مثلا اول به ته ارې ټایپ ورکوي چې د کوم ډیټا ټایپ ته ارې جوړوي. ارې وایي د ویریبل لیست ته وایي. سمپل درته وایم ویریبل لیست ته وایي. سمه ده. نو INT زه د INT جوړوم هغې نه پس د ارې نوم اخلم. فور ایگزامپل ما د INT ارې نوم واخیسته n او دلته به دا دوه قوسه ورکوي ملګرو. او په دې دوه قوسونو کې به تاسو څه کار وکړئ؟ د ارې سایز وکړئ چې مثلا تاسو څو ایلیمنټه غواړئ. فور ایگزامپل ما واخیسته 5 نو 5 ایلیمنټس به دا ته درکړي ملګرو. سمه ده. 5 ایلیمنټس به یعنې 15 دانې 15 لوکیشن به دا ریزرو کړي. سمه ده ملګرو. نو سی آوټ زه راځم ورته وایم چې سوري ناٹ سی آوټ. نو زه وایم چې ماته څوک 15 لوکیشنز ماته همدا اوس جوړ شوي دي. سمه ده ملګرو. نو زه راځم ورته وایم چې دې کې به زه اوس ډیټا څنګه اچوم چې یعنې د لوکیشنز نوم به څه شي؟ نو لوکیشن نوم به یې اولنی چې کوم د دې ویریبل ده د هغې نوم به یې n of 0 د هغې به نوم یې n of 0 دا د هغې نوم ده. سم ده ملګرو. دویم چې دی n of 1 ده. دویم لوکیشن به n1 نوم وي. دریم نوم چې دی هغه به څه شي؟ د هغې نوم به یې n of 2 او همدغسې به چې n of 3 او همدغسې سوري زه به راشم سیمی کولن او n of
4 نو ملګرو دا تقریبا دا اوس ما سره 15 لوکیشنز دي سم ده نو دا ګوره دا ان چې ده ان د اری نوم ده او دا انډیکس نمبر ده دا اډرسونه دي یعنی 15 لوکیشن ته د حساب کوي 1 2 3 4 15 لوکیشن دي خو اې دي اډرسونه چې کوم دي هغه اډرس چې دي هغه د 0 نه شروع کیږي او تر اخر پورې مثلا څوره تاغستي سم ده ملګرو دلته 5 د دا وخت ته 5 ایلیمنټس درکې اې دي مطلب دا نه چې دا n of 5 دا اوس چې دا ایرر دا لوجیکل ایرر دا یعنی دا اوس موږ تاسو څه شي کړی دي دا کزه n of 5 ورکوم نو دا ایرر راځي ماته نو نه مزه 4 واخلم مزه ک 1 0 کې حسابي سم ده ملګرو دا 15 لوکیشنز ما سره جوړ د کې ډیټا څنګه چول کوي ډیټا مساوي سمپل خبره ده مساوي 400 دا ګوري ملګرو دې ته بز 500 واخلم او دې ته بز واخلم 500 سم ده یا به دې چینج کوم ځکه بل ماخ ته 200 نو ملګرو دا ورته ما ډیټا واچوله سم ده دا به شوکی کې څنګه سمپل خبر ده سی اوټ زه به ول میسج ورته چې لوکیشن دا ګوري زه براشن ته ورته چې لوکیشن ډبل کوټ څه شي 1 یعنی لوکیشن 0 باندې تاسو ته چې پراته دي لوکیشن 0 وځه واخلم زه لوکیشن 0 لوکیشن 0 باندې ما سره چې پراته دي زه به ورته وایم چې n of څه شي ماته شو کا دلته براشم چې n of 0 ماته شو کنه دا ګوري ما ورته دا واخسته دلته ته یوازې n نه چې من ګورم دا ګوري n of 0 زه دا رن کوم ګورم دا ګوري نو ګوري لوکیشن 0 باندې ما سره چې پراته دي 400 پروت دی دلته کې بز مساوي ورته واچوم چې دا ډیفرنشیټ شي دا اوس ګوري من ګورم لوکیشن 0 باندې ما سره چې پروت دی 400 دا ګوري تاسو 0 باندې 400 زه لوکیشن 3 غواړم دلته به راشم ورته وایم چې ماته څوک لوکیشن 3 او دلته به هم راشم ورته وایم چې ماته څوک دا چینج ک لوکیشن 3 ته نو دا اوس ګورئ ملګرو دا ګورئ په 3 باندې ما سره چې پراته دي لوکیشن 3 800 زه مانه سوال وکړ چې کم لوکیشن ډیټا ته وخېما نو غیر پر وسل تر شم څه ورته ما چې انټر دا ګورئ ملګرو سی اوټ زه ورته ما چې انټر لوکیشن to show the location to show the value دا ګورئ ملګرو دا بس دلته چې واخلم end line به واخلم endل او دلته براشم څه ما دلته براشم ورته وایم چې ما دا اوس څوک لوکیشن واخلم لوکیشن لپاره دلته واخلم څه شي int for example x به واخلم دا x به زه ورته وایم چې انټر کا زه ورته وایم چې څوک ماته څوک cn واخله x او بیا ماته څوک سی اوټ کا ماته څه شي دا ګوري ملګرو نو زه بل تر شم ته ما چې لوکیشن دا ګوري لوکیشن کم یو لوکیشن x سم ده دا ګوري ما ورته میسج ولیکه خو ورته ګوري ملګرو has is equal to څه شو کماته راشه n of x راته واخلم دلته ګوره ما x ور پاس کړم ملګرو دا ډېر اسانه پروګرام دی دا اوس ګورئ ملګرو مالته چې لوکیشن x چې کوم لوکیشن ما دلته واخسته یوزر نه ګوره دا رن کوم او زه ورته وایم اوس ګورئ ملګرو زه ورته وایم چې کوم لوکیشن غواړئ زه 900 غواړم دلته به زه 2 ورکړم ځکه 902 دی دا انټر مې کړه نو ته چې لوکیشن 2 is equal to 900 د ګورئ په میسج کې ما چې لیکلی لوکیشن ماته میسج راکړي هغې نه پس x دا ګوره چې کوم ما ورکړی دلته ما x چې ورکړه 2 ورکړه نو هغه دلته ماته شو کړه بیا مې مساوي واچوم مساوي زما میسج ته او هغې نه پس ما ورته چې n of x کې ما سره چې پراته دي 2 پروتو کړه نو دلته کې دا راغی دې مطلب دا دی چې ماته سی اوټ که څه شی ماته سی اوټ که n of څه شی 2 صحیح ده ځکه ما 2 ورکړی و که نه ملګرو نو دغسې حساب دی اوس زه راځم چې ته کوم یو نمبر ورکوې ګوره ورته دا دلته وایم زه بل نمبر ورکوم سپوز دا دلته وایم 4 دا چې کله انټر کړم نو لوکیشن 4 is equal to 200 دا وګورئ ملګرو ډېر اسانه خبر دی نو زما د خبرې مطلب دا دی چې اریز چې دی دا یو ایلیمنټ ده سمه ده فور ایگزامپل ما ورته ورکړه څه شی ګورئ زه ورته ورکړم 5 نو 5 لوکیشن ما سره نشته که نه ملګرو دا به ماته چې راکوي 0 راکوي یعنې 5 لوکیشن تا سره نشته ده ځکه ما ورته 5 اخیستی نو 0 1 2 3 4 دا 4 پورې تللی دی ځکه 0 نه کاونټ چې 0 نه حساب کړي نو یو کم راځي که نه زه دوباره دا رن کوم ملګرو دا وګورئ کوم یو لوکیشن ډیټا ته غواړئ زه ورته وایم چې لوکیشن ډیټا نمبر 2 ماته راکړه نو 2 د 900 ده سمه ده ملګرو نو دې ته وایي چې دې ته وایي اریز چې همیشه دلته تاسو وګورئ ملګرو زه سلایډس زما سلایډس کې به زه تاسو ته لږ ډیټیلس ووایم چې دا سی اوټ دی سی اوټ کوي درته سمه ده ملګرو او دلته یو بله خبره یې کړې ده ملګرو دلته تاسو وګورئ چې اریز چې دی اریز ته کولی شي ډیټا په دې شکل هم واچوي سپوز زه راځم ورته په دې خو پوه شي په دې پروګرام دا پروګرام سمه ده نو اریز ته تاسو هم کولی شئ یا زه دا کینسل کوم نه لاندې راځم
دا به زه څه کومه دا به زه کومنټ کومه که خیال هم شوی موږ تاسو کومنټ ویلی او ملګرو نو دا به زه کومنټ کومه دلته به راشم ورته وایم چې دا کومنټ دی نه ختم کړه بېرته نو دا مثلا دا شو او دلته به زه اوس بل نوی پروګرام ولیکم دلته به وایم چې INTX مې واخیسته دا دلته د ارې نوم د x وي او د x کې د 5 ویلیو واچوه از ایکول ټو دا دوه قوسونه مې واخیستل اوس دا ګورئ دلته به په دې شکل باندې ډیټا ور واچوله سمه ده ارې ته او دلته زه ګوره په دې شکل دا پیلنی کوم ډیټا چې دا به چې x of 0 به وي 300 400 200 100 او همدغسې 700 نو دا ګورئ نو څو ډیټا ما واخیستې 5 ډیټا ما ورته واخیستې نو دا اوس ګوره x of 0 ده د x of 1 ده د x of 2 ده د x of 3 او د x of 4 ده اوس ډیټا شو کول دپاره زه ورته وایم چې سی آوټ که ماته څه شی ماته سی آوټ که لوکیشن فار ایگزامپل 3 نو زه به ورته چې ورته وایم چې x of ماته څه شی شو که ماته x of 3 شو که راته دا وګورئ ملګرو دا x of 3 به تاته چې شو کوي 0 1 2 3 سل به تاته شو کوي ګوره دا رن کومه زه تاسو وګورئ ملګرو لوکیشن 3 سل دلته به زه مسایي ورته واچوم چې دا تاسو ته لږ ښکاره شي دا زه دوباره رن کوم ملګرو نو دا ګوره x of 3 is equal to څه شی 100 نو د ارې نوم چې دی ما سره x دی او د هغه نوم چې دی د اډرس چې دی هغه ما سره 3 دی دلته سمه ده ملګرو نو 5 لوکیشن دی دا ټول ما سره INT دی سمه داسې نه کېږي ملګرو چې فار ایگزامپل زه درته وایم چې مثلا INT مې اخیستی دی د ارې او دلته که زه ورته واخلم چې 30.5 نو دا ایرر ده دا به لاجیکل ایرر ده اوس که ته ورته وایې چې دا اوس x of 0 x of 1 دی دا که زه ورته وایم چې x of 1 ما ته وښیه ملګرو نو دا باید ما 30.6 نه ښیي تنه 30 ښیي 6 ختموي ځکه ختموي چې دا ارې INT د ما سره دغه نه ده فلډ نه ده فلډ نه یعنې مطلب دغه نه ده ما سره پوینټ نه دي اشاره دار نه ده او داسې هم نشي کولی ملګرو چې زه دلته وایم چې دې کې ما خان واچو یعنې ما ټکس واچو نو دا اوس ایرر ده سمه ده ملګرو دا نه مني دا شی دا ګورې ځکه ته INT اخیستې نو ټوله به یو رقمه ډیټا وي ملګرو نو دا موږ سره چې د ارې په باره کې لږ معلومات بله ویډیو کې راځو په ډیټیلز باندې خبره کوو ملګرو د ویډیو نه غواړم چې دا سایز زیات شي نو انشاءالله بله ویډیو کې به موږ تاسو په ډیټیل باندې خبره کوو او کوم سټوډنټانو چې چینل نه دی سبسکرایب کړی پلیز زما چینل سبسکرایب کړه او دا ویډیوګانې ټول هغه ملګرو سره هغه سټوډنټانو سره چې کمپیوټر ساینس کې سبق وایي او هغوی سره دومره یعنې توان نشته چې هغوی لاړ شي بازار کې یا مارکیټ کې یا کورسونو کې مختلفه کورسونو کې هغوی څه وکړي C++ یا پروګرامینګ زده کړي نو هغوی کولی شي زما د یوټیوب چینل نه په وړیا توګه زده کړي مننه